الله والله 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 الله والله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله، قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا، قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا، ولما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. درود شریف ہوا ہے. د موسیٰ علیہ السلام د تفصیلی تذکرے نه پس دا اوم د دے موسیٰ علیہ السلام په دے قوم کې یو ډېر عجیبه خبره شوې ده، او زمونږ دپاره یو ډېر لوی عبرت او معزت دی، او قرآن خو دې د دې دپاره چې مونږ تینا څه واخلو. دا واقعات خو څه برای واقعات نه دي. دا خو د دې دپاره دی چې دې تیر شو خلکو ته وګورئ او د دې د ژوند نه څه زده کړئ. دا خو لا قرآن دی، عام موضوع د تاریخ هم داسې ده. سړی تاریخی واقعات ګوري نو که صرف هغه ذهني لذت حاصل کړي نه صفه ده. څه مطلب؟ یو سړی تیر شوی دی چې د تورات مطابق د هغه نوم سمویل دی. چا سمویل ویل دی، چا سمویل ویل دی، چا اسمویل ویل دی، او قرآن کې خدا هغه نوم نه راغلی. خو زمونږ دینی کتابونو کې د هغه نوم دی شمویل. دا سړی د موسی علیه السلام نه ښه وخت پس راغلی دی. او یو قوم تیر شوی دی چې د هغې نوم عمالقه و. موسی علیه السلام قوم ته وویل چې دې خلکو سره به مقابله کول غواړي. نو هغې ورته ډېره زیاته د یو بې غیرتۍ جواب ورکړ. هغه مخکې تیر شوی دی چې موسی ما جنگ مونږ نشو کولی. اذهب انت وربک فقاتلا ان هاهنا قاعدون. موسی ته لاړ شه، استاد خدای دې لاړ شي، دواړه جنگ وکړه، مونږ به ناست یو. نو هغه وویل چې یاره به دا خو ډېر بیکاره خلک. او دې وویل چې لا املک الا نفسی و اخی. خدایه زه خو د خپل ځان اختیار منې ما، او زیات نه زیات به په دې رور اختیار ولرم په هارون باندې. زما او د دې فاسق قوم په منځ کې جدایی راوله بس دی. نو الله وویل چې زه به دا ځمکه په دې باندې د څلوېښتو کالو دپاره بنده کړم، دې برانه خیر روز نه ویني.
نو پا وادی تیح کی دا سلویخ تو کالو دا پارا اغا قوم پا اوار میدان کی گرفتار کا اللہ تعالیٰ چے کل سو گرفتار ہے کنا نو دا سیخانو دا زنزیرونو ضرورت نہیں پڑا کا گرفتار ہو او چا تبتلی نشو نو پا دے کی پورا نسلو نا بدل شو سلویخ کالا خوڑیر شید نو اگر اوستانو تا ساقل راغل ہو بیا نو بل پیغمبر چې د دې بیا کم راغلی دی نو داغه قرآن خو نوم نه دی اغشتی خو د هغه دقه روایات دی چې د هغه نوم شمویل دی څوک شمویل هم وایي خو شمویل دی په اصل کې یو ګوره یوشع ابن نون دی یوشع دی اگر جدا سڑے یوشع تا انگریزان جوشوا ہوئی جوشوا او شمویل تا سیم ولوئی نا جدا جدا کسان دیو نو دو اپا کی روان کرتا نو دو ہوئی چی دے خلق ہوتا ہوئی چې د دې قوم د دې ظلم زیاتی نه موږ ډېر زیات تنګ یو او موږ د قوم سره جنگ کول غواړو ظالمان دي نو هغه ورته وی دام روان دا مخامخ روان نو قوم ورته وی چې تاسو جنگ نشے کولے تا زما تا معلوم ہے یہ بازو میرے ازمائے ہوئے ہیں کہ نا دا زما ازموشے ہوئے مٹی دی دا ما تا پتا تا سوا جنگ غنے ہے نو اگی ہو تا پا جواب کی ہوئے چھ ولی بنا کہو او حال دا دے چھ مونگا دا خبل کورونو نا او دا خبل بال بچ نا اباسلی شوی ہو پا مونگ ظلم شوی ویخا الم ترى آیات ندی کتلی ال الملئ اغه دلتا من بنی اسرائیل د بنی اسرائیل من بعد موسی پس د موسی علیہ السلام نا دین پتہ ولګی چې موسی علیہ السلام بیا وفات او چې دا قصه کله کېدا اذ قالوا لنبی لهم ابعث لنا ملکا پا اغا وقت کی چے کل دی اوی خپل پیغمبر تا دغا شمویل تے ہوئے چے مقرر کا لنا زمونگ دا پارا ملکن یو بادشاہ را لمقرر کا نقاتل فی سبیل اللہ چے مونگ دا اغا پسر برا ہے کی دا اللہ پا لار کی دے ظالمانو سرا و دے کفارو سرا جنگو کو دا دین یو خبر معلوم شو دا زه غزا ما قصه خو نه کوم کنه د دې نه دا معلومه شو چې دا پیغمبر په خپل د بادشاہي په منصب نو ناسته نو کله خو به ای چې پیغمبر به میو بادشاہي وخت به می لکه داوود علیه السلام لکه سلیمان علیه السلام دا یې ورستو ذکر راځي او کله بنی لکه دا لکه موسی علیہ السلام خو بچای وخت نو پیغمبرو عیسی علیہ السلام خو بچای وخت نو پیغمبرو او داود علیہ السلام بچای وخت مو پیغمبرو مو او کله بچای وخت ای پیغمبر بنی او نیک سړی به او صالح به او دیندار به او پرهیزګار به او الله والا به خو پیغمبر بنی او ای بچای وخت لکه ذوالقرنین نو دیتا دا طالبانو پا جبا کی عموم خصوص من وجهن ہوئی خواہ چھ دایو با ای دایو بنی کلب دائی دایو بنی کلب دوارائی نو شمویل کی خو پیغمبری و خو باچائی نو نو تمونگ لیو باچا مقرر یو تینا دا فیدر ہوا تا او دوی مجھے تک اما اہم خبر معلومی گی نو اگر دادا چې جنگ په یوازې نه کیږي
دیغو بلا خلق بلا کنو خدا سی نوے چی بس مونگا جنگ کو وی با پیغمبر تے ہوئے چی سیب مونگ لے یو امیر پکار دے چی داغ پا سربراہ ہے کی جنگو کو دے نا پتا ہو لگے دا چی قومونا پا صحیح سربراہ بانے کار کولی شی زکر چی قیادت تقسم خلقو پلاس کی نہیں ہے نو دا عام خلق چی دی نو دی مثال دا گڑو بیزو دی بیا دا چلے گڑی بیزی دی عام خلق بسو کی و تیوی مونگ لے یو سربرا پکار دے چی آغا دا سی ای چی دا آغا پا قیادت کی مونگ دا جنگو کو نینا پتہ ہو لگے چی صحیح قیادت دے رہا ہم شیر چی اکم نمونگ محروم یو دا تیر 75-76 سال رہا سی مونگا جی 75 سال پورا کڑو کنا نو دا 75 نوٹے راویستا دا کارنامہ ہو خواہ دا دی بس دا کارنامہ ہو چوی پینزے ہو یا کال ہو شور نو پینزو ہو یا ہو نوٹ رو باس ہے بس نو دا سدی سا مطلب اخو پشمارلو کیوں گران دے چی ہو لس نوٹ ہی کنا نو آگا پینزے لس نوٹ ہی نا پشمارے سنگا 75-150 بیاو پہ سوچ کے 225 بیابا پہ سوچ کے چی 300 افیدہ سا دا ندی دا قیادت دا لے زمونگا اغوات ہوئے چی قال حل عسیتم ان کتبا علیکم القتال اللہ تقاتلو اغوات ہوئے زمان خود دیر دا خیال لے چکہ بتاسو مانے دا جنگ فرض سی نو تاسو با جنگ نکے تاسو جنگ والا خلق نہیں ہے تاسو کو زندگی ٹولے پا فیس بک تباہ برباد اکڑا نو جنگ بسکا ہے دا آگا راک لما دل تک ٹاپا کوم کا نا تاسو کو زندگی ٹولے پا پپ جی بانے تیر اکڑا نو دا خدا لار کے با جہاد سنگ کا ہے نا والے ٹوکی دیا پا موبائل کے ڈس کول جدا شہد ہے پا خارج کے پا دشمن ڈس جدا شہد ہے اغیو طوی قالو وما لنا اللہ نقاتل فی سبیل اللہ اغیو طوی مونگ لسوشیوی دی چھے مونگ بدا اللہ پلار کے جنگ نکو ولی با نکو وقد اخرجنا من دیارنا وابنائنا او حال دارے چھے مونگا خود کورونا باسلی شویو مونگا کورونا تباشو بچیم تباشو خاندانونا تبا برباد شو نوچکو بلکل بجنگ کو بس اگا پیغمبر چھو تسویلیو کنا بلکل رشاشو فلما کتب علیہم القتال چھے کل پہ باندے جنگ فرض شو دا خودے دا طرف نا تولو ٹولو مخوارو ہیر جی زمان دا عوضر دے چاوے زمان دا مسئلہ دا چاوے زمان دا مسئلہ دا با ٹول اکو بکو تیتر بیتر ام دا چل زمونگم دے صدیوازی دا جنگ خبر نکو ما عام مسئلوں کی خبر چو ممبر نا دے اوزینے و خبروں سی چکدہ سی کار بکوینو ٹولوی انشاءاللہ چو مقرشی نو بیان نر آگئی چو کم زن مخ کے کورتا ہو رسے دا چل مونگم دے چکل جنگ فرض شو تولو پول مخوارو اللہ قلیل منہم سیواد لگو کسانو یہ سوتا نو جی بس آگا نران پکی پاتی شو اس در تیو حدیث ویما در نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یو ارشاد دے مبارک اوڈیر عجیبہ الفاظ دے پیغمبر علیہ السلام فرمائی الناس کل ابل المئہ دا خلق دا سلو خانو پشان دے یعنی مطلب دا دے چھے سلو خانی لا تجدو فی ہارا دا سے الفاظ دے اس میں ذہن ہوتے دے ازانہ ہنوشم جوڑو لے مطلب دا دے چھے دا دے خلق و مثال وے دا اوخانو پشان دے چھے سل اوخانی پیغمبر دا خدے ویلے دی چھے سل اوخانی نبیو پکے دا سورلے قابلی او دا ننن میں اس سے بس اوخان قدری دا دے دا پارا خدی چھے بس علالے کے او سپینے کے او پوخے کے
دقل خده او چه تا پا سحرا که اوز غلی او تا پی کی جاوئی خی او دا پاسا پی سوره او پا سحرا که تاز غلی او تکی کی گی او کی کی گی نا او دا پورا سحرا نا دے پورا را پورا او باسی اپا سلو که جتا یو اوخی دا ننن میں چی دی دا تش دا علالولو دا پارا پا کاری گی یا زیاد نا زیاد چتا دا کوئی نا پی خلق پارت او برا او باسی نا دا گی که پا کاری گی او تا چیز غلی اپا سلو که اوخی نو دا پیغمبر دا خبر مانام دادا چی پا بنی آدمو کم دا مطلب اگا خولگی دا تشبیح دی اوخانو سر پدے ہو جور کرے چی دا مطلب اگا خلق لگی گو رہے بے مطلب اڑی رہی او گر دے پا دے بازاروں کے پا دے اللہ رو کسو کے پا دے اقبل اقبلوانوں کے پا رشتداروں کے پا تعلقداروں کے پا دے بازار کے او گر دے دا مطلب خلق پا کسو نہیں اللہ دے ٹول مونگا دا مطلب اگا خلق کے چی بے مطلب انو شو گو رہے چی اسے بس بنی آدم قدری ہے او بس ڈوڑے خوری او دا ڈوڑے اگا نتیجہ اقباس سے او دے او بیارا پاس یا بیاسو او خوری یا بیاو دوشی بس دا سے جن دے چی اگا ننن میں کی حساب نو شو چی اگا یو رانا جوڑ شی دل تم دا سے دا ادا پار فیلڈ کی دا سے دا پار فیلڈ کی تا سو گو رہے سکول کالج کے اوپر ہے چی دری زرا لکانی کنا پا کالیج کنو ڈپٹی کمیشنر ہو پا کدو تنا جوڑی گی کنا نور ہوٹول بیا سوک ریڑے چلے ہی ہو سوک چرگان جنگ گئی ہو سوک سپی جنگ گئی ہو زیاد نہ زیاد پکے چاہتے ہو مصری شی ہو بددہ کنی سبو کھوٹے روئے آو کام آگا ڈپٹی کمیشنر خودے ہو کس نا جوڑے گی ٹول دا سے ہر فیلڈ کے دا سے یہ مدرسہ کے چوکو رہے کنا پہارا مدرسہ کے چی فارغ شی کہنا نو چی سل تنا فارغ شی نو دو پاکی تکڑا مدرسی سی نی بیا تکڑا او اگا پاتے سوک دا مرکز مخی تا مسواگونا خرسائی بیا نو کتر خرسائی زیاد نزیاد چی تا جمعت کی امام شی بس او اگا چی تا ٹاپ مدرسی سی نا پا دو سو کی اوکسی چی تا دا ہی کہنا پاری او فیٹ کی دا سی دا مار سکی دا وی اللہ قلیلم منہم لگ کسان با پکی دا نر بچی چی آگا با جنگ لزی آب باتے با ٹول نغشو واللہ علیم ام بزوالمین خنو چی باچا ہوڑا ہے نا باچا نا مراد دائی چی تاسو لیڈر ہوڑا ہے دا جنگ دا پارا سے پسالار ہوڑا ہے وقال لهم نبیوہم نو اخبل پیغمبر و توئے سنو میں ہو او شمویل اگر وہ تو وے ان اللہ قد بعث لکم طالوت ملکا اللہ تعالیٰ پتا سو باندے طالوت بادشاہ مقرر کا طالوت سا سو بادشاہ شو تورات کے ام دا قصر آگل دا نو علتا دا طالوت نم سعول لے سعول نو بعضی حضرات ویلی چی دا توالوت نم پاسل کی نا دا سعول نمی دے او دا قرآن چی توالوت ویلی دے دا دل ٹک دے او دا دا صفت تے اصل کی دا کی طولو کنا دنگو دے را دا گدو وجہ نمو تا توالوت ہوئے ویدیستا سو باچاش نو چکم خلقو کی دا نمان لما دائی کنا میں نمانو نو بس آگا خوصوئی نو ناغی و توی قالو انا یکون لہو الملک علینا و نحن احق بالملک منہو ویدے بس انگو انگو باچا کی گی نو ام سوال کی او ام جو علاقا باچا کرو وہ اعتراض کی اعتراض دا دے چھ دے بس انگو زمونگا باچا کی گی منگا خود اندنا دیر مستحق کیو پا باچایا بانے راولے مونگو لی مستحقیو ادھے وجہ دا اصل کے دا سے وجہ دا ابراہی دا دے بانیزان پویول غاڑی دا یوڑی راہا مخابر آدھا دا یعقوب علیہ السلام دول الزامن دا خبر آخو مخی نشوی دا پا آغا دول سو کی یو یوسف علیہ السلام یو لس نورو او دا غیر دولس و بیا دولس قبیلی وی دا اری و زوین اخبال قبیلہ خورا شوی دا
نو داسې چل شوی دی چې د قبیلو به په خپلو کې بیا په یو بل باندې ځان افضل حسابو. زه ستا نه ځکه افضل یم چې زمونږ بابا یوسف علیه السلام دی. استا هغه خو پلان کې دی نو هغه بله قبیله به د ځان نه کمزورې ګڼله، حالانکه دا خو د بیوقوفتیا حد دی کنه، ځکه چې خو ټول په شا ځي نو آخر کې خو یعقوب علیه السلام دی کنه، نو څنګه هغه یو شاخ د بل شاخ نه افضل دی؟ ولې سوال دی کنه؟ یعنی د یو بابا دوله زامن دی او د هغه زامنو بیا زامن دی او بیا د هغې زامن دی، نو اوس د یو شاخ دا یو کس د هغه بل شاخ په کس باندې ځان افضل ګڼي، د نسل او د نسب په اعتبار سره ځان د هغه نه افضل ګڼي. دا ولې وایي؟ دا ځکه چې زما پلار خو یوسف علیه السلام او ستا پلار خو پلان کې و. نو لکه ټیک ده، ستا پلار یوسف علیه السلام خو د هغه پلار خو یعقوب علیه السلام، نو په هغې کې خو ټول شریک یې کنه، بس دې کې د افضل والی څه دی؟ نو په دې کې چې کوم یهودا و، یهودا په کې یو هلک و د یعقوب علیه السلام په زامنو کې، یعنې د یوسف علیه السلام په ورونو کې یو کس یهودا و، د هغه د وجنې دی ټولو ته یهودیان وایي ګورې، او یو پکې لوی و لوی. نو د هغه هغه بچو به خپل ځان د نورو نه اوچت حسابو، نو ځان مې افضل ګڼو. او دا طالوت چې دی دا هم د دی د یعقوب علیه السلام په اولاد کې دم بنی اسرائیلو کې دی، خو دی د بنیامین زوی و، د بنیامین په نوسو کې و. بنیامین خو پېژندلی دی کنه، د یوسف علیه السلام خپل ورور بنیامین دی د هغه په اولاد کې و. نو دی نورو د بنیامین هغه اولاد ته ښکته کتل چې مونږ چونکې د لوی او د یهودا او د پلانکو بچی و، دا خو د بنیامین زوی دی د هغه نوسو کې دی، نو دا سپک دی زمونږ نه. ونحن احق بالملک منه، بابا چاہے مونگ ډیر مستحق، نو چتا سو مستحق نه بیا سوال چلا کو چې مونږ له باچا پکار دے. او بل دا دا چې ولم یؤت ساعة من المال، دل مال نه دی ورکړی شوی، دل مال نه دی ورکړی شوی. طالوت مالدار نه دی، نو د دې نه دا معلومه شو چې د دې خیال دا و چې بادشاہی به هغه سړی کوي چې چا سره ډېرې پیسې، دا ته معلومه شو. وایي ده سره خو مال نشته، دا هم د بیوقوفتیا حد دی. د دنیا په دې نورو شعبو کې سړی دې ته ګوري چې دې سره یعنی یو ډاکټر نه به سړی نمبر د دې وجهې نه راخلي خپل مریض له، چې چونکې دا ډاکټر ډیر مالدار دی او ډیر غټه بنگله ده او ډیر قیمتي موټر کې راځي، د دې وجه نه زه پلار له دننه نمبر رالم. داسې څوک کوي نه نه، د هغه کوالټیز ته ګوري چې دې د مریض دپاره څنګه دی، اوس په دې سره مال شته او که نشته، سره زه سکوم. په ډاکټر کې څوک دا خصوصیت ګوري چې چونکې دا ډاکټر ډیر ښکلی شکل صورت لري، شکل صورت یې ډېر ښکلی دی، بس راغله د دې ډاکټر شکل صورت ډېر ښکلی دی، ځکه ولې مریض پوزم. دا څوک کوي؟ نو چې څنګه دا نه کوي، نو دقه شان د بچای وقت د پاره دا کوالټي په هغه کې تلاش کول چې دی ډېر مالدار دی، ځکه به بچای دا خو بیوقوفتیا ده. او داسې معلومیږي چې دا مونږ هم ورته تلي یو دی خلکو ته، خوار سړي له څوک کوټ ورکوي؟ اکه هر څونه د قوم خیر خواهي او نیکي مړه ده، دا چپړ مخې نیولې ده څوک کوټ ورکوي؟ اوټ خو باغه چاله ورکو چې چا سره لوی ګاډي باډي ګاډي و سره ګاډ او باډي ګاډ او دا او دا او دا خوار پړک له څوک کوټ ورکوي؟ نو بس دار چا خپل کار ده. نو ده سره مال نشته، نو دغه ولې جواب ورکا؟ هغه خپل پیغمبر وته جواب کې وی په ده کې درې خصوصیات دي، په دې طالوت کې درې خصوصیات دي، او هغه درې واړه خصوصیات د ده لپاره د بچای لپاره بس هغه کافي دي. مال خصوصیت نه دی د بچای لپاره.
ویو خصوصیت دا دے در طولن اہم او بنیادی خصوصیت خدا دے چھے ان اللہ اصطفاہ علیکم دے اللہ منتخب کردے پتا سبان دے اللہ ما تا حکم کردے زو پیغمبر وقت ما تا اللہ وحی کردے دا چھے بس دا توالود دے دی باچہ دے چھو سا اللہ منتخب کردے کا نا نو پدے کے بعد نور سوک بیت سب کو رہے پتا سو نیو خدا دے خصوصیت دا دے چھے دے اللہ منتخب کردے دے او دو خصوصیات پا دکی دی ذاتی طور باندے وزادہو بسطتن فی العلم والجسم دل فراخی ورکڑے دا پا علم کے او پا جسم کے دا فراخی دا مطلب دے چی دل دا سے علم ورکڑے دے چی اگر دا حکومت سرا او دا دے باچائے سرا جوڑی گی دا مطلب دے چی پا قرآن پوئی گی یا پا تورات پوئی گی پا تورات خدا کا پیغمبر دندن خب ہوئی دا مطلب دا ہو چھے دے دا جنگ پا امور با نخب ہوئے گی چھے دا فوج جرنیلی او اگا دا جنگ پا امور پوئے گی نخو اگا صحیح جرنیلی گانا جنگی حکمت عملی کولی شی زمونگ دا خکل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا زبردست جنگی جرنیل کائنات کے ندے پیدا شو اتش پیغمبر نو اگا یہ بہترین جنگی جرنیل ہو رہے ہیں نو دکی دا یو صفت تے چے نا علم صفت والا خدای ورکڑے دا جنگ پا امور پوئی گی او دویم دا دے چے بستتن فی العلم والجسم جسم دا دے خبر اہل لے چے دے جرنے لے سر جوڑی گی خدای تمہ دے توبائی دام یو اہم خبر گورے پا دے مشارے کے اوپا خصوصاً پا دے فوجی کارونوں کے اوپا دے جرنے لے کے دا یو اہم شے دے کدہ سے سڑے دے پا یو سٹ بانے کینو جے داغا آغا جسامت او داغا آغا داغا آغا شی سر جوڑی گی نا نو بیا داغا دا مخنا او داغا داغا شکل صورت نا دخل کسترگا نسوزی آوکا نا چے اس فوجی جرنے لکا نا او پس دو دو نا پچونی کنا او وڑو وڑو لیسونی او وڑے وڑے اخپی او پس زر زر دا سے خوزی کنا او داغا چے آغا کمپانڈر کے سپائی کہنا ناغا لویا بلائی لویا پا دروازہ نشیرات لے ناغا سپائی بہوئی چے دا زمان سیب دے دا زمان بوس دے دا چشے دے آس پائی کہو لیو سپیڑا اور کرنو بس مڑ بھائی دا دے وجہ نا دا یو خق قانون دے چے دا اقتدار دا پارا او دا مشرع او دا خصوصاً دا فوجی امور دا پارا دا سے سڑے پکاری چی دا آغا آغا جسامت او دا آغا آغا شکل صورت او دا آغا آغا باڑی آغا آغا جرنیلے سر جوڑی گی قرآن نا ثابت شو دا او طاقتوری پا وجود بانے پچونی نی نو بس چی دا خصوصیات او تا بیان کڑا نو ابل دائی چھے بازے بازے کرونو سرا نرے پرے سڑے لگی نگو رہتا سو خیال دے اچھ کلک نرے پرے سڑے دائی بازے بازے کرونو سرا جوڑی گی نا لکا قصاب چھے نرے پرے کنا ناغا بس سنگا اس میخ سر بسکے میخ لکھو ام دقشن مضبوط سڑے پکاری کنا آنو جرنے لیلم مضبوط سڑے پکاری ما یو کتاب کی قتلیو دا حسنی دور کیوں زمونگ دا ملکی او جرنیلو نو آغا پا خواہ زمانہ کی نو آغا سعودی عرب تا پا دورت تلیو نور کا آغا غلط ہو کخو آغای سر زمونگ کار نشتا اوزا صرف دا آغا دا آغا وجود خبر کون ویچے دریاس پا ائرپورٹ بانے سنگ دا جاز را کو زیدکنو دے پانو کرا روانو نو دا سعودی عرب دے شازادگانو یو بل پا مکو ہو یہ لکا دا اس دا مشرے سر جوڑی گئے چاہا فوجی جامو کے راکو زیدہ کنا او دا آگا آگا بڑی او دا آگا آگا وجود او آگا تنہ دے خلق لیدہ چاہا پا فوجی کیپ کے راکو سشا نو بلا اختیار آواتا دے ٹولو شہزادگانو سے لوٹو نہ کولو یو بلتے خو ویدہ سدی مشرے سر خود دا جوڑی گئی ایوب خان خا او جنرل ایوب خان ویدہ ان مشرے سر جوڑی گئی نو دا ایدہ سے او بل دا دے چیغا پیغمبر و تداوی والجسم واللہ یؤتی ملکہو من یشا
او الله پاک ورکوی خپل بچی چې چاته خوښه شي. والله واسع علیم. او پاتې شو دا چې دی د الله د طرف نه دی، نو یو دشمن قوم لګېدلی چې دا د دې بني اسرائیلو دشمنان دي. د دې بني اسرائیلو سره یو صندوق و، او ډېره زمانه مخکې هغه صندوق هغې په زبردستۍ د دې نه وړو، ځکه چې بار بار به پرې حملې کولې، او هغه ډېر قیمتي صندوق و. اوس هم یهودیان داسې وایي چې هغه صندوق د بیت المقدس د لاندې پروت دی ګورې، او دې یو منصوبه جوړه کړې ده چې دا بیت المقدس به مونږ روانو، او د دې د لاندې هغه صندوق ته هغې ته تابوت سکینه وایي، او په هغې کې د موسی علیه السلام هغه اصلي کونټه پرته ده ګورې، ښه په کومه کونټه چې هغه د فرعون مخې ته مار جوړ کړو د هغې نه، او په کومه کونټه باندې چې د سمندر دولس ټوکړی شوی، او په کومه کونټه باندې چې کاڼې والی او د هغې نه چینې را بیدلې، نو هغه کونټه اصلي حالت کې په هغه صندوق کې پرته ده، او هغه صندوق د بیت المقدس د دې ګنبد د لاندې په ځمکه کې دفن دی، او په هغې کې د تورات اصلي نسخه هم پرته ده. او من و سلوا چې الله پاک بنی اسرائیل لکم نازل کړو، نو په هغې کې هغه من و سلوا هم پرته، من پکې پروت دی، یعنی ابترون جبین یو الوا قسم شی دی. نو دا صندوق روغ دا دغه هغه چا چې چا په دې حملې کولې نه هغې ته نه وړو، او هغه هغې سره پروت و. نو دې پیغمبر ورته وایي چې د توالوت د مشرې یو علامت دا دی چې فرشتې بدله دغه صندوق راوړي، او واقعي په سبا له فرشتو هغه راوړ او بني اسرائیلو په منځ کې کېښود. په تیاره کې راوړ نو چې دې سار پاسېده نه هغه صندوق پروت و. دې کې خلکو یو قصه مشهوره کړې چې د پغوانو پورې تړلې و، داسې قصې دي، بس صحیح خبره ده چې فرشتو راوړو. نو وقال لهم نبیهم، پیغمبر ورته وایي و ان آیت ملکه، د دې توالوت د مشرې او د د پیغمبر د بادشاہه علامه دا ده چې ان یاتیکم التابوت، تاسو به تابوت په تاسو له راوړي، فيه سکینه من ربکم، چې پای کې ستاسو د رب د طرف نه یو اطمینان پروت دی چې دا صندوق در سره یې کنه تاسو به مطمئن یې چې دا د الله د قدرت نښه ده، او د موسی علیه السلام باقیات دي. وبقیه مما ترک آل موسی و آل هارون، او په هغې کې د موسی علیه السلام او د هارون علیه السلام باقیات پراته دي. او تحمله الملائکه، فرشتې به دله راوړي، غوان نه، داسې کتابونو کې دغه لیکلی دي، اسرائیلیات دي، صحیح دا ده چې فرشتو راوړه. ان فی ذلک لآیه لکم ان کنتم مؤمنین، نو صندوق یې راوړ او دی پې مطمئن شو چې او توالوت زمونږ مشر ده. نو روان شو، بلا خلق جنگ له روان شو، او توالوت یې مشر و. نو لار کې یو نهر راغی، نیر ورته مونږ وایو که نه، خو په عربی کې دې ته نهر وای، او دې ته نهر اردن وای، د اردن نیر. نو خو درنې اوبه وې او پاکې اوبه وې او د سکو قابلې وې، او دوی خو ډېره لار والې وه. نو امتحان په کوم وخت کې، ها امتحان په دې وخت کې چې ته کله د یو سیز ته لیوالی او ضرورت من یو درته وایي نه بکې، نو چې ستا اوس یو شي تړو نه کېږي، او درته وایي چې امتحان دی، نو دا خو امتحان نه دی کنه. اوس دې وخت کې زه تږې نه یمه، او ماته څوک وایي چې اوبه به نس کې، نو چې تږې نه یمه نو نه بس کې، خود نس کمه، دا خو چې تږې وایي چې نه بس کې، نو اله امتحان دی کنه. نو دې خو مزل کړی و ډېر زیات پیاده، نو چې نیر له ورسېدل نو توالوت ورته وایي د خدای حکم دی چې تاسو به اوبه نسکی ګورئ. اوس به هم پته ولګي چې منونکي څوک دی. جهاد خدای ته نه وایي چې تش بل سر روان کا، جهاد خو د منلو نوم دی. اوس به هم پته ولګي چې منونکي څوک دی. ها که څوک داسې ای کنه چې هغه ته دا محسوسیږي چې که دا دینه مې اوبه نسکلې نو مرمه خالص دونه تږي، نو هغه ته صرف د یو لپې اجازت دی، بس په یو لپه کې به اوبه اوچتوي سیوانه، او هسې عامه تنده که د چای نه ګورې هغه به اوبه نسکي. بس دی چې په دې اوبه ورله کنه دې نیر ته ورنږدې شو، او ور پرېواته پې نو ځان یې په اوبو شین که،
مسله دا او کنه چې دې کې دوه خبرې یو دا چې منون کې سوکته دا پتاو لګي او دوی مدا چې سړی تګي پتګي پاتې شي کنه نو دې د کې جذبه سیوا شي ګورو چې دونه تو به اوس کې او د خېټ نه دی دمسه جوړ شي نو ته بیا منډې څنګه وې او جنگ به څنګه کې نو دا د یو ګټ اجازه ته چول ورک نو دا د دې لپاره چې صرف هغه مرې قدرې لمد شي او نور چې سړی په انتقامي جذبه د دشمن سره جنگ کوي کنه نو دا چې دې تګي نو خبو کی اچ نه دې په بو ورشي او ځان مړ کی نو بس خو په خېټه ګټه ټمامه شي بیا خو نشي کوله او اصل مقصد خو پکې دا و چې مونږ وګورو چې منون کې پکې سوک دی نو الله ویلي چې ټول اوس کله په سوونو خلکو په زرګونو ټول اوبه اوس کله سیوا د لګو کسان بیا پکې ګوره لږ پاتې شو ما ته سر کې وې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې خلکو مثال د اوښانو په شان دی نو په سلو اوښانو کې یو اوښ داسې چې هغه د سورلۍ قابل دی نن مې ګورې د لالولو قابل دی زمونږ ښکلې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د بدر په میدان کې درې سوه دیارلس ملګري وو صحابه او دغه داسې جنګ یې کړی که نه چې هغه جنگ ته الله پاک نوم ایښی دی یوم الفرقان د فیصلې روز نو کسان څونو درې سوه دیارلس نو پیغمبر پاک وفرمایل وی مالم الله پاک درې سوه دیارلس ملګري هغه شان را کړو لکه څنګه چې توالوت له درې سوه دیارلس کسان ورکړو چې هغې اوبه نه وی اسکلې ښه ا باقي ټول اوس کله او 313 کسان وبو نس کله او هغه پورې واتل پاغه وبو باندې او اقي 313 کسانو شکه سور کړه دا نور دی خو پاتې شو دا غي خېټه او پړسې دی بس پراتو بیا مې نه شو کولې جنگ دا خیر خو په منلو کې کنه نو چې پورې واته نو اخوا یو زبردست لخر ولاړو او دا هغه لخر مشری جالوت کولخه جالوت دغه توالوت او اخوا جالوت او دغه هم صف 313 کسانو جوړ شو او خو به شمار مخلوق خو جالوت کې دا کار بهادر وګوره معمولی سړی نو مشرکو خدا دا چې بهادر او ډیر تکړه او ډیر مضبوط څنګه چې توالوت مضبوط خدا دا چې د خپل ځان د بچاو د پاره د سر د ویختن د خپې د نوکه پورې ټول وجود په اوسپنه کې بند کړو ټول وجود یې پټ پسل هغه کې نو د دې 313 کسانو نه توالوت تپوس وکړه چې دې به څوک وجنه نور خو به ګورو خو دا سړی به وجل غواړي ګوره ځکه دا لیډرو مله قتل که کنه نو بس جنگ دی بیلے لے دے بیا نو اگی ٹول یو بلتا قتل چی دا سا پلان جوڑے دو زکا چاگر کے خود اوشتو زین نیشتا کرنا او ٹول پہ اس بنا کے پڑتا کے بکم زیو لے سر بد دو نا کارے دا چی بس آگا پکی آگا ستر کیوی چی آگا لارے لی دا چاواتاوی توالوت سے ویدل تے والک تے شپنکی دے هم د بنی اسرائیلو نه ولې راولو یا اورا ولې ولې راوسته وړوکې لکو ویلکه تا کې څه خصوصیت دی هغه ورته وی قربان ما کې دا خصوصیت ته وی نور خورا کې څه خصوصیت نشته خو دا را کې دی چې زه دلته ګډې سروم نو کله کله شرم خراشي او زما د ګډو نه ګډه تختی نزو ته په دې خټ باندې برا ناشته ما او په یو دغه کې په یو کپڑا کې یا په یو شي کې مې یو کاڼې کلک تړلې نو چې زه دا شرم خو وینم نو دا شی داسې تاوما او د لرې نه ولا را پرېدم دې ته پښتو کې څه وایي دې شيسته مچونه وته وایي او اردو کې وته ګوپیا وایي ښه نو زه ولدا را پرېدم نو هغه اکاڼې نه دغه خولې لرسی بس دغه شرمخ هغه خو نه ماتیږي نه همه نه خطا کیږي جی بس دا کار دی راکه نه همه نه خطا کی دا ډېر کمال دی غټ وی موږ له دقه په کار دی راشه بچی راشه نو غشي ولا په لاس کې ورک وی هغه مخامخ سړی ویني دی به د سترګو په دې منځ کې ولي بس دقه کار وکه نور خدای وجود پوس پنه کې پټ دی نور خو نه لګي
او په دې سترګو کې منځ کې به ولې وې به دا کاکا معمولي وړه خبره راکا نو ریخ کا پکې او کنه دا ناشنا خبره تاسو نه اورېدلې ښه ریخ کا پکې نو چې را پریښود کنه نو هغه د جولود د سترګو په منځ کې ولګېد او هغه چې دومره په تیز رفتارې ورغی چې دغه دغه کوپړی نه بار غاړې ته ووته خوا او جالوت را پریوت مردار شو ازما په خیال دا ریسلنګ چې وګټي کنه نه خلکو لاسو باندې اوچت کړي کنه هغه کسه دی به هغې څومره په لاسو اوچت کړي چې لکه دا خو د کمال وکړه دغه هلک چې لویشه کنه دا داود علیه السلام خو او قرآن ویلی دی وقتل داود جالوت داود ولګېد او جالوت یې قتل کړه نو چې هغه لږ لویشه نو بیا ولا توالوت لور ورکړه ښه دی توالوت د حاکمې وقت چې دا ولا بیا لور ورکړه نو دا بیا د هغه زوم و دغه او د هغې نه وروسته بیا هغه پاتې جنګ هغې بیله نو فلما فصل طالوت بالجنود هر کله چې را جدا شو طالوت ولګېد او خپل لښکر را بیل کړه قال ان الله مبتلیکم بنهر وی الله تعالی ستاسو ازمایش کوي په دې نهر باندې فمن شرب منه فليس مني کچا د دې نهر نو اوس کله نو ګوره په زمانه نی ابا زما لخر کې بیانی ومن لم يطعمه او چې چا ونس کله نو فإنه مني دې په زمانه یعنی زما په هغه کې په داخلي په تابعدارې کې الا من اغترف غرفه بيده سوا د هغه چا نه چې هغه صرف یو لپه واخلي بس چې صرف هغه مرې لمده شي فشربوا منه نو هغې ټول اوبه اوس کله ځانې ښه په اوبو موړ کړه الا قلیلا منهم سوا د لږو خلکو نه مطلبي خلک خو ما وایي چې لږي که نه مطلبي خلک لږي پار ځای کې بے مطلب ډېرې فلما جاوزه هو الذين امنوا معه نو چې کله لږ شانت مخکې شو نو ویل قالوا لا طاقه لنا اليوم بجالوت وجنوده اچ چا اوس کله هغه وی جالوت سره او داغه لخر سره زموږ غوري توان نشته د جنگ همون باندې خېټه پړسېده قال الذين يظنون انهم ملاق الله نو دا چې چا نه وس کله 313 کسان درې پیری 313 عدد ډېر اهم نه ښه ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ وی وی ما د خپل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نه تپوس وک چې الله پاک په دنیا کې انبیا سمر را لګلی انبیا وی راته وی چې یو لک سلی ریجا وی ما وته وی په دې انبیا او کې رسولان سونه دی وی درې سو دی ارلس دا به دی وخت موضوع نه چې ته وی مچ رسول ستا وی او په انبیا او کې رسولان سونه دی وی درې سو دی ارلس نو درې سو دی ارلس دا عدد یو الته دی او یو د توالوت د مرګری چې دا او به نه اسکلی او یو زمونږ د خپل پیغمبر د بدر صحابت ډېر درې سو دیار لست نو دی چې ولاغه نو جوړو کنه ته دا وي وی کم من فئه قلیله غلبت فئه کثیره باذن الله اے د خدای بندگانو کله کله ګورې وړه ډله د الله په حکم باندې په ډېر لوی ډله باندې غالب راشي جنگ خو د تعداد د کثرت او د دې خو نوم نه دی جنگ خو په جذبو ګټلی شي دا خو په اسلحه نشي ګټلې او نه په د تعداد په کثرت ګټلی شي صحابه کرام اکثر لږ وره اکثر به لږ وو ا دشمن به ډېر وو نو په یو جنگ کې صحابه ډېر وو ا دشمن لږ وو داسې الټا کار وشو چې صحابه تعداد ډېر زیات وو او مشرکان کم وو صرف په یو جنگ کې چې هغه د حنین جنگ حنین بس داسې کار وشو چې یو صحابي ولګېد او هغه وی بل صحابی ته وینن به مونږ بالکل نه بیلو ښه او هو وینن به مونږ نه بیلو ځکه چې مونږ لږ نو مونږ ټلې د ټول عمر نن خو مونږ په دې سی وایو نن به چته بیلو نو په هغه ورځې داسې ناکاره شکست خوړه چې قرآن کې د هغې ذکر دی ښه قرآن کې ذکر دی چې تاسو له ما داسې شکست درکس یاد بساته تاسو د خپل نه دا خبره ولې وخته چې نن مونږ ډیر یو نو نه وبېلو ولې دا فتح او شکست د ډیر او د کم په بنیاد ده او نو بیا په سبا بیا وګټله خو په هغه ورځ باندې ښه شکست خوړه سیوا د پیغمبر پاک نه او د سو صحابو نه چې سل صحابو په میدان کې اوسره پاتې وو ای په جنگ په میدان کې پاتې شو باقي ټول په غرونو کې پټ شو ځای په ځای او ډېر زیات شهیدان شو څوک زخمیان شو اچانک پکټ او اچانک لاس کټ چې ته اوخېما چې د ډېر او د لږ مسله نه نو هغه کسانو ام وی کم من فئه قلیله غلبت فئه کثیره باذن الله والله مع الصابرین ولما برزوا لجالوت چې هر کله جالوت ته مخامخ شو
وجنوده هذا غلخ كرتا قالوا ربنا افرغ علينا صبرا خدایا مونږ له صبر راکې صبر څه ته وایي چې څوک دلته په یو مخ سپېړه درکړي که نه نو ته ورته دا بل مخ مخامخ کړه چې یو سپېړه په دې راکړه دې ته صبر وایي دا صبر نه ګورې دا د لتوب دی دا د ګاندي صبر دی ګاندي مې پېژنده د هندوانو هغه ګاندي چې وکړه نه بربنډ مچې ناست وو پایه به یې تاوله چرخه به یې تاوله دا د هغه صبر دی د شریعت صبر دا نه دی د شریعت صبر دا دی چې یو سپېړه دلته څوک درکړي نو ته تېنه سپېړه وباسه چې بیا ته تا نه درکړي وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به سوق سپیڑ در کی تم ولورکا چی بیان کئ صبر ستوی صبر دیتا وئی چی کد شریعت پلار کی او د شریعت د احکام او پ عمل کی پتا باندې کمی سختے راضی نو برداشت کوا جہاد کی صبر پکار دے استقامت توئی نو خدای مونږ له پ جنگ کی استقامت راکی وثبت اقدامنا زمونږ قدمونه مضبوط کړي وانصرنا على القوم الكافرين دا کافرانو خلاف زمونږ امداد وکړي فهزموهم باذن الله نو بس دې مشرکانو له شک اسور کړه الله په حکم او دا خبره وقتل داود جالوت او داود لګیده او جالوت قتل کړه واتاه الله الملك او بیا ول الله بچایم ورکړه داود علیه السلام خو بیا بچام شو والحکمت او حکومت پیغمبري ول ورکړه علمه مما يشاء او علم ولا ورکچکم الله غفته ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الارض کچری الله پاک خلق بعض په بازو نتم بوله نو لازمکه بټوله تباہ و برباد وا کدا طالبان خدای نه پیدا کوله د امریکای غربول نه کنه په دې کابل کې نو د امریکای خو دا ټوله دنیا په مخه غشته وا خو سرپیره وته خدای پیدا کړو نه کوچنه چبوای ها ولکن الله ذو فضل على العالمين الله پاک عالمون باندې فضل کو مونږ د پاره پکې څه دي زمونږ د پاره لومبنی شی هغه دا دی چې د اقتدار د پاره د حکومت د پاره د حاکم مال ضروری نه دی بلکې د هغه علم او د هغه جسامت د هغه خصوصا علم هغه ضروری دی پوهه ضروری ده د حکومت په چلولو باندې څنګه چې زمونږ د هغې الټه دي په سونه پوهېږي دویم شی هغه منل دی مونږ ته دا معلومیږي چې په منلو کې بهتري ده بس چې ورته وي چې اوبه بنسکې نو چې چا اسکلې هغه تباہ برباد چې چا ونسکلې نو هغه هغې جنګ وګټه اگر چې لګو درېم ته نه دا معلومیږي چې د الله په نیز باندې فیصلې په لږ او په ډېر باندې نه کېږي الله په نیز فیصلې په دې خبره کېږي چې منون کې څوک ته نه منون کې څوک ته یا څوک منون کې وي هغه سره د خدای امداد دی نور بلا شي نتایج هم ته برآمد کیږي خو سوخ نشته الله دې مونږ ټول په قرآن باندې صحیح پوه کړي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بارك وسلم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفه عين اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار